د پښتو لیجند او مشهور اداکار چې خپل رول کې ثانی نه لرله هم وفات شو. مونږ د جانگیر خان خبره کوو او دا خبر اوس ډیر زیات په فیسبوک، یوټیوب، انستاګرام او په نور سوشل پلیټ فارم باندې ډیر زیات شیر شوی دی. قدرمنو، د دې خبر مکمل تفصیل سره دلته را سره په همدې ویډیو کې وګورئ. د جانگیر خان د مرګ خبر چې اوس لکه د ځنګل د اور په شانتې په شپه کې خور شو او ډیر مینوال یې خفه هم دي. جانگیر خان ته د زړه دوره دوه ورځې وړاندې راغلې وه، یعنی د زړه اټیک ورته شوی و چې بیا رحمان میډیکل هسپتال ته رسول شوی و. بیا د هغه باره کې څه داسې خاص خبر نه و، خو دومره ویل کېدل چې هغه اوس په ښه کېدو دی. خو اوس دا خبر ډیر زیات وایرل شوی دی او هر څوک یې شیر کوي چې هغه وفات شو، خو د دې خبر تصدیق معتبرو رسنیو نه دی کړی. د دې لپاره موږ مختلفو کسانو سره رابطې وکړې چې په کې د جانگیر نږدې ملګري او مینوال هم شامل و. کوم چې د جانگیر سره په رابطه کې وو، نو هغوی وویل چې دا هسې دروغ چا خواره کړي دي او داسې هیڅ خبره نشته او نه په دې خبرو کې څه حقیقت شته. هغه مریض دی او په هسپتال کې دی، خو هیڅکله هم لا نه دی مړ شوی. دا خلک هسې دروغ خبرونه خوروي او دا زیاتې کوي. کومو دوستانو چې زموږ پیج ته میسیجونه کړي دي او تپوسونه یې کول چې په دې باره کې ورسره معلومات شریک کړم، نو دا ټول معلومات د هغوی لپاره وو. امید لرم چې تاسو به په مکمل حقیقت باندې پوه شوي چې اداکار جانگیر پسې چا دروغ خواره کړي دي او هغه روغ جوړ دی او هیڅ هم پرې نه دي شوي. البته په هسپتال کې دی او علاج یې شروع دی. زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.